راشه بلال خبردار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی راشه بلال خبردار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی یا رب مینا کی خلیل دا نمرود اور دا دانگی دا رب مینا کی خلیل دا نمرود اور دا دانگی دا نمرود اور دا دانگی بس آفرینی بکر دا شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی راشه بلال خبردار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی بابا توای سترګې پټي کړه بیا ذبح کړما بابا توای سترګې پټي کړه بیا ذبح کړما بابا توای سترګې پټي او کړه بیا ذبح کړما د اسماعیل غوندې هوښیار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی راشه بلال خبردار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی حضرت انس د حضور لسو کاله خدمت وکړلو حضرت انس د حضور لسو کاله خدمت وکړلو حضرت انس د حضور لسو کاله خدمت وکړلو کاله خدمت وکړلو هغه پرنګ خدمتګار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی راشه بلال خبردار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی دکیت میرس کی باد ولیانو معیت کولو دکیت میرس پی باید ولیانو معیت کولو دکیت میرس کی باد ولیانو معیت کولو او معیت کولو دا اولیاء تابدار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی راشه بلال خبردار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی اوس کرنی فنالی دلی مخمینو دیار اوس کرنی پنالی دلی مخمینو دیار اوس کرنی فنالی دلی مخمینو دیار مخمینو دیار داسی مینی پر خسار شمینا دغاسی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی لکه منصور پسر ددار شمینا دغاسی وی راش
دغه سوي لکه منصور پسر د داش مینا دغه سوي لکه منصور پسر د داش مینا دغه سوي د طاهر مور او پلار او سرو مال پزر کرتا د طاهر مور او پلار او سرو مال پزر کرتا د طاهر مور او پلار او سرو مال پزر کرتا مال پزر کرتا د خپل یار د در نظر شمینا دغه سوي لکه منصور پسر د داش مینا دغه سوي لکه منصور پسر د داش مینا دغه سوي راشه بلال نه خبر داش مینا دغه سوي لکه منصور پسر د داش مینا دغه سوي لکه منصور پسر د داش مینا دغه سوي